سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون بیگانی درس کی د شرائط بیان اوشو که یو نارینا زنانا زان کامیابی یا یو زوان بوڑا زان کامیابول غواڑی نو د دی شرائط اہتمام بکئی بیگانی درس کی د کامیابی دنیا او اخیرت کی د کامیاب کی دو د پارا شرائطو مخ کی درس کی د دی خبر وضاحتو شو موسیٰ علیہ السلام خپل قوم لدو دعاگانے اکڑی یو دعای ولدا اکڑا وی خدایا زما د قوم دا سرداران چې ما د جرګې په شکل کې کوی تور تراوستی دی دی باندې هلاکت راغې د باندې بې وقوفو د وجې نه نو خدایا د دی دا هلاکت خدایا دا په ژوند باندې بدل کی دا دعای الله قبول کړه دویم دعای دا وکړه وی خدایا زما قوم لا په تمام اقوام باندې برتری ورکی دا دعا ولا الله تعالی قبول نکړه وی سه شرایط ته توام که په هغه شرایطو باندې ستا قوم برابر شو نو ستا دا امت با په ټولو امتونو باندې برتر وګرځي او که هغه شرایط ستا په امت کې نو لہذا هغه به برتر نی دینه پس په خدای پاک او فرمایل داسې خلق پیدا کم چې په هغه امت کې بعد د دې شرایطو پابندی او چې د شرایطو پابندی وا نو دا خلق به د رحمت خاصه مستحق کی د رحمت عامه مستحق دا د آدم علیه السلام متبینمو د نوح علیه السلام متبینمو
او دارنگی دهود علیہ السلام متبینو کیوم در رحمت عامه مستحقو او د موسی علیہ السلام په امت کې هم در رحمت عامه او د عام رحمت مستحقینو خو رحمت خاصه خدای پاک خاص کو شرایط سره یو شرط دادی یتقون چې کوم خلقو کې دا تقوی ادنا تقوا اعلی تقوا تفصیل می کړی دی د زکات تو ورکولو اهتمام کوي او د خدای په کتاب باندې یؤمنون عقیده ساتي. سلورم نمبر شرط چې ژوند او زندگی کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباعی. پنځم نمبر شرط یامرهم بالمعروف بل توی لک دا کار اوکا د نیکی حکم کوي او بیا می معروف باندې ډیر لوی تفصیل وکړو. وینهاهم عن المنکر شپږم نمبر شرط دا بل د منکر نه منی کوي نارواونه. دا یو مجموعی پروګرام دی دا سنه د چګنې دا کار به صرف عالم کوي دا به عالم هم کوي غیر عالم به هم کوي نارینه به هم کوي زنانه به هم کوي. یامرهم بالمعروف وینهاهم عن المنکر او د دې د یاداشت لپاره چې سړی سره دا غم پیدا شي نو په دې مروج طریقه کې د خدای په لاره کې با سړی وزي د سیروزی په شکل کې د چلی په شکل کې دارنګي د سلورو میاشتو په شکل کې نو چل بوم زده کوي نو قران نه مسائل زده کوي او آلته کې به پریکټیکل وکي چې څنګه یو سړی مسجد تدن نشي او خلق ورته وي چې زی بهارو زی ابیا تاسو ګورئ او مساجد غي ویني وي دا ګنده خلق ته نو د صحابه او قدر او عظمت داړه کې رادن نشي چیر د موږ نه مخکې با صحابه اکرام رضی الله تعالی عنہ مجمعین سمره قربانی کړي پیغمبرانو به سمره کړي. ویحل لهم الطیبات وم نمبر شر دا د حلال بیان. ویحرم علیهم الخبائث او خلق د خبائثنا د ناکارا خوراکوننا منکول زکه د خوراک اثر دا د انسان په وینه کې د وینې اثر دا په غوخه کې او د غوخه قرب او جوار دا د اډوکی سره نو د انسان هټ پلیت شي زکه الله تبارک و تعالی فرمایل چې امتی به د حرام او د حلال بیانوم کوي. واتبعوا النور الذي امنوا به پیغمبر باندې بکلک عقیده ساتي او قران تبکینی. واتبعوا النور الذي انزل یو سړی داویدار دی چې ز دین زده کوم نو دین د زده کړې د پاره خو خدای پاک کتاب را لېږلې دی د دین د زده کړې د پاره خو خدای پاک پیغمبر را لېږلې دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له الله احادیث ورکړي دي او هغه احادیثو کې نو دی وتبعو کې اشاره شوه دې خبرې ته چې قرآن به د معلوماتو لپاره یو سړی نه زده کوي چې زه د دینه معلومات زده کوم ادا دی د پاره زده کوم چې بل پې چپکولی شم او دا دی د پاره زده کوم چې لویوالی حاصل کوم. نا وتبو النور الذي دیکھیے جی بن اکتی تے اشارہ اکڑا چې سڑے در سے قرآن کی کینی نو پکم نیت بانی بکینی پدی نیت بانی بکینی چې دا آیاتونو با خپل ژوند او زندگی کې راولم. وتبو النور الذي انزل ما اولئک هم المفلحون اس یو اجتماعی دعوت د جنابی رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام پخلو ټول امت ته دا دعوت دی.
ګورئ مسلمانانو ته هم الناس کې او کافرانو ته هم قل اوایا پیغمبر یا ایها الناس ای خلقو دا انسان د نسیان نه دی د هیرې نه انسان ته انسان ځکه وایي چې د ته خبره یاد نه پاتې کیږي یرتی شي او کلا داسې وشي چې په عین موقع خبره د ذهن نه ختم شي د دې وجې نه وای اول الناس اول ناس په انسانانو کې اول انسان اول ناس اول هیریدونکې دی بابا نه هیره شوه چې خدای پاک زه دی ونې نه منې کړی یم او ما ته ویلی دي چې جنت کې ګرځه خو دې ونې ته منیز دی کېږا نو د ټولو نه لومبۍ هیره دا حضرت آدم علیه السلام نه وشوه. معلومه دا شوه چې انسان دا د نسیان نه دی د هیرې نه دی. البته په نارینه او زنانو کې فرق دی. دا نارینه د دوی نه هیره کموي او د زنانو نه هیره ډېره زیاته وي. قرآن وایي فتذکر احداهما الاخرى کچرې د یوې زنانه نه څه ضروري خبره هیره شي نو بله زنانه دې ورته یاد کړي چې پلان کیا خبره. دا دلیل دی په دې خبرې چې د زنانو یاداش کې او د نارینو په یاداش کې ډېر لوی فرق دی. تر دې پورې استاد صاحب بوي شیخ الحدیث مرحوم رحمه الله چې د زنانه یو چټاکی 50 ګرام دماغ هم د نارینه د دماغ نه کمی دی. معلومه دا شو چې انسان هیرودونکی دی. نو قل اوایا پیغمبر دا یاداش دی کدا تذکری نه کیږي کدا مذاکری نه کیږي ادا بار بار خبره نه کیږي نو د انسان نه هیر شي. د دې وجې نه قرآن مجید تاسو ګورئ دې تکرار سره خبره کوي. یو خبره یو انداز باندې وکي بیا هغه خبره بل انداز باندې وکي. نو قل اوایا پیغمبره یا ایها الناس ای خلقو ناس نه مراد د حضرت آدم علیه السلام نه واخلې تر قیامت پورې اخیری انسان اخیری پیری چې کوم پیدا کیږي د ټولو تداوت دی. پیغمبر علیہ السلام او فرمایل بوئستو الال اسود والاحمر والجن والانس زرا لے گلے شوے ما تورتا والاحمر والابیز سروس پینوتا والجن والانس جناتو تا انسانانو تا. اسود نا مراد منگ عجم یو او د احمر نه مراد دا عرب دی. خو فضیلت نشته یو عجم لره په عربي عربي لره په عجمی باندې بلکې د انسان معیار چې جوړیږي هغه به په تقوا باندې جوړیږي په باطینی کمالاتو باندې به جوړیږي او په باطینی صفای باندې به جوړیږي. نو قل اوایا پیغمبر یا ایها الناس اے خلقو انی رسول الله زد الله رسولم الیکم راغلم تاسو ټولو تا. ګور د یهودوم پیغمبر دی مخکینی پیغمبران دا د بعد خلقو د پارو لکه موسی علیہ السلام دو قومونو ته الله را لېږلو قبطیانو ته مصریانو ته خپل قوم بنی اسرائیل ته. در دې دو قومونو پیغمبرو د نورو نو دغه رنګي د حضرت موسی علیہ السلام نه پس عیسی علیہ السلام ورسولا الی بنی اسرائیل. عیسی علیہ السلام صرف بنی اسرائیل ته و د نسوارا و د یهودو پیغمبرو د ټولو نو د یهودو د نسوارا نه علاوه د نور چا پیغمبر نو.
ورسولا الى بني اسرائيل زکد بني اسرائيل اطلاق کیگی پا یهود او نسوارا او بانی دغرنگی زمون جنابی رسول پاک علیہ السلام یهود توم اللہ راولیگا نسوارا او توم راولیگا عرب او توم راولیگا عجم توم راولیگا طولو تاری دا دیو جنا پیغمبر شاہ ولی اللہ سے بوئی حجت اللہ البالغا کی تفہیمات الہیہ کی چه دا پیغمبر علیہ السلام دو حیثیت دی یو حیثیت قومی دی وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومی اللہ وی ما پیغمبر ندرے لے گلے مگر اغا قوم تا داغی پا جبا کی زکا پا خپل جبا کی چه سڑی یو شعوری نو دیر خپی پوئی گی نو اللہ جنابی رسول پاک علیہ السلام قرے چوکے رو لے گو نو دا قومی پیغمبرو مو او دارنگی دا دا قومی پیغمبر نالاوا بین الاقوامی پیغمبرو مو زکا دا طول خلق دا پارا اللہ تبارک و تعالی را لے گلے دے قل اوائے پیغمبر یا ایوہ الناس دا بین الاقوامی اعلان دے اوائے پیغمبر یا ایوہ الناس اے خلقو ہود علیہ السلام دا عادیانو تا اللہ تعالی را لے گلو صالح علیہ السلام دا سمودیانو تا اللہ را لے گلو شعیب علیہ السلام مدین والا تا اللہ را لے گلو حضرت لوط علیہ السلام مشرقی اردن او علاقہ صدوم چھ دا وقت کی دا دو اردن دار الخلافہ یادی دا خاص علاقو لدارا گلو زمان جنابی رسول پاک علیہ السلام قومی پیغمبروں دے داربو او دارنگی جی کم دنو بین الاقوامی پیغمبروں دے او دی بین الاقوامی دا بین الاقوامی اعلان کئی قل اوائے پیغمبر یا ایوہ الناس اے خلقو انی رسول اللہ زد اللہ رسولیم الیکم را غلیم تاسو ٹولو تا جمیعن ٹولو تا او حدیث کے بیان ناغے پیغمبر علیہ السلام فرمائل زد تورم پیغمبرم او دارنگی دا سرو ام پیغمبرم دا سپین ام پیغمبرم او دا جناتو ام پیغمبرم او دا انسانان ام پیغمبرم دا طول پیغمبر قول اوائے پیغمبر اوائے پیغمبرا یا ایوہ الناس اے خلقو انی رسول اللہ زد اللہ تعالی رسولیم رالی گلے ما تاسو ٹولو تا جمیعن ٹولو تا جمیعن دا دیو جن اباد پیغمبران علیہم السلام اغی براشی نو چا سرب یو امتی امنی محنت پیکڑی خو امتی بو سر یو نیخا خواریخ پل محنت کردے حنزلہ بن صفوان پیغمبر دے یو حنزلہ صحابی آدیگی دا ابن و سردک ادوم دا پلار دا نوم حنزل بن صفوان دا پیغمبر دے خو یو یو امتی بی و سرام اباد براشی دو امتیان بی و سرام اباد براشی دری بی و سرام اباد براشی سلور بی و سرام زمان دا جنابی رسول پاک علیہ السلام دا امت تعداد لا تفسا ولا تعد اغبار شمیر نباری الحمدللہ وے د دیو جن روایاتو کرا دی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل تزوج الودود الولود الکانو توئی ودونو کئی داغ جن کو سرا الودود چڈیر محبت ساتن کی الولود او بچی ڈیر راڑی بچو بانی تنگی گینا دی نظری والا نظان بچ کئی بچے دو ہی اچے دائی نبازان ساتائی بچی چیز سمر ڈیری وی ولی فَإِنِّي مُكَاثِرٌ بِكُمُ الْأُمَمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ پیغمبر نے سلام وی زوانانو زبا دا قیامت پر ادبانے ستاسو پا کسرت بانے فخر کوم او خوش آلے گمبا او نظارب کوم نندارب کوم چیدہ زم امت تے حلمو الیہ چغبو مال را شئی او حوز کوثر
آغا جامونا او کندولی با پراتی پا خپل لاس پانی با امتیانو تا ده حوض کوثر و بورکوم. اللہ تبارک و تعالی دی دو منگا استاسو نصیب کی. بار صورت قول یا ایو الناس نو روایاتو کرا دی چه کم ماشوم گیڑا که اکسپائر شی اصائی راڑو دا بچے با هم دا خپل مور و پلار شفارس کئی دا امتی ری البته که ساپکی نو ساپکی چی دل نو لوتلا وا او لوتلا بلکل خراب شوا نو آغا امتی نده نور که گیڑا کی دن نو او سای راوڑو نو دے با هم دا کیامت پر از بانے شفارس کئی خدای تبوی دا مور ببوزم اپلار ببوزم تراغی پوری جنت تنظم چی ترسو پوری ولی آخو سنی دیگری دا مور بزان سر بوزم مور دردمند شوی دا او دارنگی چی کمی خدی دا بچی پو وفاد بانی سر را نکاگو ام مخی اون ٹکو اگریوانی اون شلو او خدای تی گیلی اون نکڑی بلکی خدای تی ارس پری خودل نو دا سی بچی دا بده دی خپل مور و پلار شفارس کئی جنت تبی بوزی دا آخرت تو خواد تا سوائی صرف دا آخرت تو خب آغنی چی پیداشی و ساراری بلکہ دا آخرت تو خب آغ بچے ہمی چی گیڑا کی ساغس تیرے دا بوم دا آخرت تو خی اللہ تبارک و تعالی دی زمانگا استاسو دو ٹولو چی کم دنو جنت دا بانی دی اللہ تبارک و تعالی مختلف طریقوں سر بندگانو بانی پردونے گئی قول او آیا پیغمبر یا ایوہ الناس اے خلقو آورئی یا ایوہ الناس اے خلقو انی رسول اللہ زد اللہ رسولیم الیکم راغلیم تاسو ٹولو تا پس سورہ بکرہ کی کستاسو خیالی ٹول انداز دا یہودو تاو بیاد سورہ بکرہ نپس آل عمران کی ٹول توجہ نسواراو تشوا یدا اللہ بندگانو عیسیٰ علیہ السلام عین اللہ ولی منئی دا اللہ زوی ولی منئی دا اللہ پارٹنری ولی منئی او دا سورہ آل عمران نپس سورہ نساء او سورہ مائدہ کی ٹول توجہ دا مجوسو تشوا چی دا دی مرکز پا آغا زمانہ کی دا ایرانو او پا دی وقت کی دا دی سابیانو دا ڈلی دی منگولیا چین ہندوستان او دی علاقو کی دا خلق پاتی کی گی نو سورہ نساء و سورہ مائدہ کی ٹول انداز پا دی بانے خرچ کو او بیا دگرنگی مشرکین عرب او کلچ سورہ انعام تا خبر رالا نو پا سورہ انعام کی پا مختلف طریقو سرا مختلف جیتونو سرا او بیا دلتا سورہ اعراف کی یہودی متوجہ کرو چی یہودو تاسو دیر لوی پیغمبر امتیانی پل جوند و زندگی کسام والغواری نو دا جنابی رسول پاک علیہ السلام اتباع بکوئی پا تورات بانے با نخلاسے گئی او دارنگی چی کم دنو پا انجیل بانے با نخلاسے گئی کوئی چی خلاشو نو پا دی قرآن بانے با خلاسے گئی ادھا جنابی رسول پاک علیہ السلام پا اتباع بانے دا پیغمبر علیہ السلام ٹولو تداوت ورکی یا ایوہ الناس اے خلقو انی رسول اللہ زد اللہ رسولیم رالے گلیم اللہ پاک تاسو تا جمیان تاسو ٹولو تا کم اللہ پیغمبر اللہ امخی خلقو تا خا اللذی حاغ اللہ لہو چدا غپواک و اختیار کی دی ملک و سماواتی بادشاہت تاسمانونو والارض او دزمکی اللہ سکت آسمانونو بادشاہت امنے او دزمکی امنے لا الہ نشت دے سوک معبود مشکل کشا حاجت روا اللہ ہوا بغیر دا اللہ نا معلوم دا شود بسی دا شول لا الہ الا اللہ دا اللہ نا ما سوا بل سوک مشکل کشا حاجت روا نشتے منخت با دا اللہ پا نمبانے غیر اللہ پا نمبانے بنکے رمضت شب صرف او صرف اللہ توائے لا الہ نشتر سوک معبود
مشکل کشا حاجت روا الا هو سوا دا اللہ نا محمد الرسول اللہ او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد دا اللہ تبارک و تعالی رسول لے دا دو سیز دی دیو تا توحید وی او بل تا رسالت وی لا الہ الا اللہ دا توحید دی او محمد الرسول اللہ دا رسالت تے یو دا دیوے نادا یو دا اللہ حکمونو تا دا جنابی رسول پاک علیہ السلام طریقو تا غڑا کی خدل دی او طریقی دا سنا چکم طریقی آسانی آسانی بس اغبا کوم اکنا کم کے زمان مالی تاوانی یا زمان جانی تاوانی اغی نبا زان بچ کوم دیتا طریقی نوئی پورا کول ادخلو فی السلم کافا اللہ وئی پا دین کے مذہب کے اسلام کے دا سر دا وختو نواخلے ترنک پوری ٹول داخل شئی او مقصد ادا دے خپل غم اگو رئی خپل خادی اگو رئی خپل ورکڑ راکڑ اگو رئی خپل ناستا ولاڑ اگو رئی دیر لوی تفصیل لے نوے فرمائل آغا اللہ تا آغا اللہ تا رب لم تاسو آغا ذات تا لہو چید کم اللہ پواک و اختیار کے بادشاہت تا اسمانونو والارض او دزمکے دے دا اسمانونو بادشاہ اللہ دے ادزمکو بادشاہ اللہ دے لا الہ نشتے دے سوک معبود مشکل کچا حاجت روا الا ہو مگر یو اللہ دے یحی جوندی کول کئی و یمیتو مڑکول کئی اللہ وی کنتم امواتن فی امہاتی او فی ارحام امہاتکم و اسلاب آبائکم تاسو دا نطفی شکل کے وی اللہ تعالی وی ما تاسو لجو اندر کو دنیا تا میرا وستی اب یامی دنیا کے دمر زمانہ وسات لئی چھ سمر زمان نظام کس تاسو عمرو بیابا تاسو بانی ثم یمیتکم بیابا مرگ راولم اب بیابا دا غین پس بیا تاسو دوبارہ جوندی کوم دا حضرت اسرافیل علیہ الصلات والسلام پو دوی مش پیلے سرا ثم الیہ ترجعون بیا با میدان محشر تا ٹول بربن لگر دا بر ازغلی ثم الیہ ترجعون کلچ جنابی رسول پاک علیہ السلام دا واس کو دائشی اجرا دا جنابی رسول پاک علیہ السلام دا مسجد مدینۃ المنورہ کی مسجد نبوی سر نیز دیوا نو مور بی بی تی تپوس کئی ویسے بدا خلق چی بربنڈی انو دی با یو بل تگوری نا بیا جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمائل دیر سخت رز بی نفسی نفسی بی ہر سڑے با خپل غم کی لا دا دنیا غم چکل سڑی با نراشی نو تو تواس کو اغا گم سمی د دنیا غم دے گم سم کڑے رے پتہ وطن لگی چے آواز چاو کو اب پتہ وطن لگی چے روڑے میں خوڑ دے رہا ہو کنا دا خوڑ دے دا خیرت غم دیر لوے غم دے اللہ رے دا غم پا خوش آلائی بانے بدل کی اب خدای پاک تی دا غلوی غم نمنگ بچ کی نو وی فرمائل اللہ غا ذات تے یحیی چی جوندی کول کئی ویمیتو او مڑکول کئی فآمینو باللہ نو ناری نزنانا زوانان بڑاگان ٹول یہود او نسوارا مشرکین مجوس سابیان ٹول پا اللہ بانی ایمان راڑی فآمینو باللہ ایمان راڑی پیو اللہ ورسولی او پاغ پیغمبر النبی چی نبی دے الامی امی دے تفصیل میں کڑا امی کی اللذی یؤمن باللہ او بیا عجیب صفت دارے دا پیغمبر پخپلک لکا کی دا ساتی پلوی اللہ اللذی یؤمن باللہ دیکھیں وائستا مبلغتا یو ترغیب امور کو چکل خبر کے نو اگورا چستا پی عمل صبر دے نو داغی اثر بهم هاغه عمرې
او که خدای مکا ستا عمل پینو او ټول رس تقریر کې نو لہذا سمر چی تقریر کے اواس کے الٹا با اثر کئی خلق بانی با اثر نکیگی الذی یؤمنو پیغمبر کل صفت دیر صفت انہی دی یؤمنو باللہ پخپل دا خدای پزا تکید ساتی دی بزرگان دین کے دیر لولو خلق تیر شوی دے دی دیو بن کے او دارنگی پدی بغداد کے لو خلق سرا عجیب معاملاتی نو یو سڑی والا زوی بوت وی استاد جی دبان دم واچو او دا نصیحت ورتو ک چې د ګوڑی نه منیشی چې ګوڑا نه خوری نو اسے په دم واچو ورته وی سبایرا والا اوس دا خو آسان وی نه د چې ګوڑا مخره بچي نو وی سبایرا والا هغه سړی بیا بچي د ډیر لری نه پیاده سپری وی بیای را وستوی سیبا تاویلو وی سبای را ولا اغواتوی بچه وی گوڑا مخورا او بس داگه خبر اوکلنو آغا سڑه حیران شوی استاد جی دا بده وطا پرون ویلو کنا دورلوی مزل ما اوکو وی پرون ما پخپل گوڑا خوڑا دیوا پرون ما گوڑا خوڑا دیوا وی جراتلم وی ما ای کدت اوکو منو دبانی با الٹا سر کئی نو وینن می ځان باندې پابندی وکړه ګوړه می ونه خوړه زګه ګوړه د باندې خلکو خوخی ادم مولیانو خاصم خوګه خوخی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب الحلوا پیغمبر علیه الصلاه والسلام با خوک سیس خوخو دا د میده د پاروم فایده منشه دی الذی یؤمن بالله پیغمبر الذی هاغه کوله پیغمبر یؤمن بالله چه پخا کی دساتی پلوی اللہ و کلماتی ہی او داغ پا کلامونو بانی کلمات کی دو تفسیر دی سو کوئی احکام تینا مراد دی او سو کوئی مخکنی کتابون تینا مراد دی انجیل زور توراتو منگم منو تورات صحیح تورات باقیدہ منو دو خدای کتاب دے انجیل صحیح انجیل دا د خدای کتاب دی زبور دا د خدای کتاب دی او ایمان په خپل کتاب باندې ساتو یعنی تعلیمات تدی منو او نور ټول پیغمبران برحق منو دا نو چې دا سی دا سی البته دا مو نظریه او عقیده را چې زمون جنابی رسول پاک علیہ السلام ایک نمبر دی د دې وجنه دعوت عام دی وتب الذي يؤمن بالله وكلماتي هغه پیغمبر يؤمنو چې پخا کی د ساتي په الله وکلماتي او داغ په احکام باندې داغ په کتابونو باندې وتبعوه د دې الله تابعداري وکي کم الله چې پیغمبر مني کم الله چې نور پیغمبرانو منل دي وتبعوه د دې الله تابعداري وکي وتبعو داغه کتاب تابعداري وکي چې قران دی لعلکم تهتدون دې د پاره چې تاسو هدایت ومومئ کم سره چې د هدایت طلبگار دی او دا وایي چې ماتر هدایت ملو شي نو هدایت پسی گردیدلو پدائی بانے دے قرآن تا متوجی شی ہدایت پدے دے قرآن ناسے لئی ومن قوم موسیٰ او بادی دا قوم دا موسیٰ علیہ السلام نا امتن یوڑالا دا دا موسیٰ علیہ السلام امت ٹول خرابنو ہر دے کی خواد بد دیری خوبا دے کی بد دیر دیات شی نو اگر ٹول بد یادیگی دا موسیٰ علیہ السلام پا امت کی پا یہودو کی داس خلقو یهدونا چه هدایت بید حقو حق لارا بے خولا لکه جنابی رسول پاک علیہ السلام چه کل نبی شو پیغمبر شو نو پا آغا وقت کی دی یهودو لس ملایانو درانو اسے عالمان نور دیر زیادو خدا لس کسان مرکزی پا دی لس مرکزی کسانو کی یو سر پیرس سڑے چو حضرتی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ دا منصف مزاجو
بغزینو حسدینو پا جنابی رسول پاک علیہ السلام بانی ایمان ناڑو قرآن اومنو نورو بغزو دا حسد نکارو آغستو نو مخالفت شروع کو دا جنابی رسول پاک علیہ السلام دی وقت کیوں یہودو کی باقیدہ کسان ایمان ناڑی یو تن دے دا جرمن اسیدن کے یہودی دے محمد اسد او دتا اللہ ایمان ورکو اس کو چونکہ دنیا دا او دارنگی جے کم دینو دا اللہ تبارک و تعالی دین پا مختلف طریقوں سر آوری بار صورت دا خدای کتاب واوری دا خدای پا کتاب کی دیر لوے کمال لے نو محمد اسد چدا دا یہودیانو پوہانو او دا یاد ساتے یہود ذہین بچے دین لور کئی امن غبی پارچپیل علی ونے اچھے حس کارنی سی وین و ایجا دا بدین دا دیر زمان دین سرا لوی زیادے رے یہودو پا نسواراو کی ذہین سڑے اگد آگئی پوپی اگد آگئی امامی اگد آگئی لوی عالمی او دارنگی جے گمدنو یو تربیت کئی نو دا محمد اسد دا تعالی تبارک و تعالی دین نصیب کو اچھے دینی والا نصیب کو نو دی وقت کی پا پرانس کی دا چکم دنو دا مقیم دے او باقیدہ صحیح الخیال سڑے رے او دارنگی عرفات یو رسالہ جاری کی گی داغی ایڈیٹروم دے پاکستان نا او سو گوری جون دو زندگی بدل چوا یہودیو خدای تبارک و تعالی بغض و حسد ختم کو اخیری پیغمبر اومنو دا خدای تبارک و تعالی کتاب داغی ترویج کئی دغرنگ نسواراو کے مارما ڈیوک پکتال دا عیسائیو او دا انگریزانو ترک تا دا جاسوسائی دا پارا لے گلو چھے ترک کی جاسوسیو کی آل تکی دا ترک یو عالم درس کو دا قرآن دا غپ درس کے ناستو چونکہ دے پخپلوم دا نسواراو دا انجیل دا متعلین خبرو قرآن واوری دا زندگی خدای بدل اکڑا اچھی زندگی بدل اکڑا نو دور حدی او خودو چھے دو قرآن مجید پا انگریزائی کی ترجمہ اکڑا او بیا بغض او حسد دا سے ختم شو چھے مصری عالمانو بانے دا مصر پا عالمانو اقپل ترجمہ پیچ کڑا چھے دا لگو گو رئی زکا مصر کیوں علم دیر دے لویو نستائی دی ازہر وی دا ترجمہ گو رئی که کم دے که زخطا شویم چی دا غیت تسیحو کو او دارنگی دا تاج کپنے والا اموی دغا ترجمہ دا شایع کڑی دا دا سو دا دا قرآن دا انسان جون دو زندگی بدلی خوا نو ومن قوم موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام و سلام دا قوم نا کلب تو خبر لگ رہا دا پوری رسول شی او ریدون کو کی با خدای پاک دا سے پیدا کی چا خبر بڈیر امک کی بوزی دا دی وجینا پیغمبر علیہ السلام او فرمائل دیر کرتا دا سیوشی چی او ویون کی نا سامے لوخ دیر زیاتی تبا لگ زیتا خبر رسول شی او ریدون کے بے دیر نچر کی لکا خدا پاک دی ملگرو لجزائے خیر ور کی یو دی دے ریکارٹ کئی یو نیٹ لور کئی نمون خود دی دے کہ زیات نزیاتی او سو محلو پوری باوازو او پنیڈ بانی سالیم دنیا ہو ری نو فیدے ڈی را دیاتا چوا کہ خدای پاک دی یو تن ہم دا رای راس بانی پیسلہ اکڑا زمان کبر با پی خستشی او دارنگی دا نجات ذریعہ با اگردی نو وی فرمائل ومن قوم موسیٰ او بازی دا قوم دا موسیٰ علیہ السلام نا دا بازی مانا منگ دا دی من کو وَمِن قَوْمِ مُوسَى او بازی دا قوم دا موسیٰ علیہ السلام نا امتن یو ڈھل مختصر دا یهدونا چی ہدایت کئی دا حق وبیہی او پدی حق بانی فیصلے کئی خدایات ساتی دی رکم دا دا یہود منصوبی دی ری خطرناکی دی نو یہود مخامخ نرا دی او نسوارا دا خپغ ربی تاسو گور امریکی چکم دباؤن ورکی دا نسوارا دی یہود دباؤ نور کئی یہود منصوبہ جوڑائی
او په خپل منصوبه کې چې سړی گیر کی بیا د خلاصېدو نه و. من قوم موسی او د موسی علیه السلام د قوم نه امت یو ډله ده یهدونا هدایت کوي دی لار خی خلقو تا بالحق صحیح لار خی په غلط لار باندې خلق نه چلی. و به او په دې حق باندې یادلون فیصله کوي قرآن وای بیا قرآن خلق تخی او په قرآن فیصله کوي. نو وی فرمایل قل اوایا پیغمبرا یا ایها الناس اے خلقو انی رسول اللہ یقینا زد اللہ رسولم الیکم راغلیم تاسو ټولو تا حغا اللہ چی داغ پوا کو اختیار کے بادشاہ تاسمانو نو دزم کرے لا الہ نشتر سوک معبود اللہ ہو مگر یو اللہ یحیی جوندی کول کئی ویمیتو مڑ کول کئی فآمنو باللہ نو ایمان رڑی پا اللہ داغ پا رسول بانی چی نبی دے امی دے اللذی حق پیغمبر یؤمنو چی پخ پلو مکی دا ساتی پلوی اللہ بانی کلکا و کلماتی ہی او مخکنی کتابونو منی بغض پکی نشتے حسد پکی نشتے و تبعو نو اے خلق تاسو یم تابیداریو کئی دی دا پارا چی دایتو مومی چه هدایت ممی. و من قوم موسی بازی ده موسی علیه السلام ده قوم نام امتون یو ڈلوا یهدونا چه هدایت کئی لارخی پریشتیا و بیهی او پدی اکثر پیسلے کئی یو تنوائی حجت من دی اللہ حجتو نیر فضا پکی خدا سمر بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر و تنصیب کی خدا سمر قرض داران دی اللہ قرض و بوجو نو پی آسان کے دائے گے توفیق ور کی خدا سمر بی اولاد دین ایک صالح اولاد ولا ور کی دچا اولاد نا فرمان ای تی تاد گزار فرمان بردار کی خدا دا قرآن دا منگ دا نجات ذریعہ اگر دے دا جنت الپردوس تو ذریعہ اگر دے سیقی دا اخلاص منگ دا طول و نصیب کی خدا سمر پریشان حال چی دی خدا دا پریشان ای پا خوش آلائی بانی بدل کی خدا دا آخرت دا پریشانو نمنگا دی بچ کی خدا دا آخرت خوشحالی زمنگا نصیب کی جنت الپردوس مو مقدر کی خدا مردگان دے اسلام دعا کی یاد کی دا دو دری دا یغمون شوی دی خدا کبرو نے دے جنت باغ چھونا باغ چکی خدا جنت الپردوس مقدر کی خدا دا سانتیا معاملہ و سرو کی خدا منگ جو اندیخ پل زان تا متوجہ کی خدا پدی کتاب بانی دا عمل کو لطو فکرہ کی دو کلی پیغمبر دے اتباع تو فکرہ کی باران د پاره سوالو کوي چې خدای پاک د خیر او د رحمت په قدر د حاجت د اوبو باران په موږ باندې وکړي. خدای زموږ د ګمانونو مطابق موږ سره فیصله مکړي. خدای زموږ ګمانونه خو نور نور دي. خدای د خپل شای نشان او د خپل کرم مطابق خدای ته فیصله وکړي. خدای د بند دروازې کوله وکړي خپل رحمتونه متوجه کړي. خدای خپل رحمتونه متوجه کړي. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد برحمتك يا ارحم الراحمين. دا ترجمه لګي او زلې اړه وینو بیا برته یاده پاتې کیږي.